بسم الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. نن ټاپک زه تاسو ته د کلاس 9 بایولوژي نه کوم او دا ټاپک چې دی دا د 7 نمبر چپټر نه دی او دا ټاپک دی فوټوسینتھیسس. نو دا تاسو په لوور کلاسز کې چې دی هم تاسو ویلې په کلاس 6 کې، په کلاس 7 کې، په کلاس 8 کې چې په کوم ځای کې د پلانټس خبر راځي نه هلکه د فوټوسینتھیسس خبره چې دا هغه ضرور راځي. دا ټاپک چې دی کلاس 9 په بیولوژي کې ډېر شارټ دی، خو دا چې کله تاسو په تفصیل باندې دا تاسو د فرست ایئر په بیولوژي کې چې دی دا به تاسو وایي. نو اوس دې خو هسې کوي دا فوټوسینتھیسس چې دی لږ په غور واورئ چې تاسو پرې پوه شئ. نو دا فوټوسینتھیسس چې دی دا مونږ که فرض کړه دا مونږ دوه ځای کړو، دا فوټو ته مونږ جدا کړو او دا سینتھیسس چې دی دا ته جدا کړو. ټیک شو. اوس د دې فوټو ته مونږ څه نوم وایو؟ مونږ وایو چې د دې فوټو مطلب دی لایټ او د دې سینتھیسس مطلب دی مینوفیکچر. خو دا یاد ساتئ فوټوسینتھیسس پروسس چې دی دا زموږ سره په پلانټس کې کیږي. چې کله په پلانټس کې کیږي نو د دې مطلب څه شو چې رڼا او تیارول. چې کله د فوټوسینتھیسس مطلب ته راشي نو د دې مطلب دا دی چې کله بوټي خپل خوراک د نور د رڼا په ذریعه باندې تیاروي، د هغې په مدد سره تیاروي، نو په بوټو کې چې کوم پروسس کیږي دغه نو دې ته مونږ وایو فوټوسینتھیسس. اوس فوټوسینتھیسس چې دی نو مونږ وایو چې دا زموږ سره دوه ګریک ورډز دي، د یوناني ژبې دوه الفاظ دي زموږ سره، د یوناني ژبې دوه الفاظ دي او مونږ وایو چې فوټوسینتھیسس چې دی دا زموږ سره کیپچرینګ پروسس دی. کیپچرینګ ورته په دې طریقه باندې ویل کیږي زه اوس تاسو ته یو بوټي ته وباسم چې دا کیپچرینګ پروسس چې دی دا سم دی. فرض کړه دا زموږ سره یو پلانټس دی، دا پلانټ دی، دا چې دی څانګونه شو، دا لیو شو او په دې ځای کې دا زموږ سره د دې چې کوم روټس دي هغه دي، دا سټیم شو، دې ته به زه ولیکم روټ او دا چې دی زموږ سره سټیم شو او د هغې نه علاوه دې ته به زه ووایم چې دا د دې پلانټ لیوز شو. ټیک شو. اوس ما لیکل چې دا کیپچرینګ پروسس دی. نو دا کیپچرینګ پروسس څه ته وایي؟ نو څونه بوټي چې دي دا د نور رڼا چې دا په دې باندې لګي، دا د نور رڼا چې دا هغه جذب کوي. چې کله د نور رڼا په دې باندې لګي نو سن لایټ انرژي چې دا اخلي. چې کله د سن نه دا رڼا اخلي نو دا انرژي اخلي، لایټ انرژي اخلي، نو مونږ وایو چې دا کیپچرینګ پروسس دی. د هغې نه علاوه مونږ دې ته وایو د فوټوسینتھیسس چې دی دا سټورینګ پروسس هم دی. سټورینګ پروسس مطلب دا دی چې کله دا د نور رڼا والي دا زموږ سره جذب کړي نو دا رڼا چې دا بیا د ځان سره سټور کوي. د څه دپاره سټور کوي؟ دا د خوراک د تیاري دپاره سټور کوي. چې کله د خوراک د تیاري دپاره سټور کوي نو ځکه ورته مونږ وایو چې دا سټورینګ پروسس دی. بل په فوټوسینتھیسس کې د ټول نه اهمه خبره دا ده چې څونه دنیا چې ده نان لیوینګ به مونږ لرو، مونږ به صرف لیوینګ والو. نو لیوینګ ارګانیزم زموږ سره کم دي. په هغې کې یو زموږ سره راځي هیومنز، مونږ وایو کم انسانان چې دي، د هغې نه علاوه کم انیملز چې دي، د هغې نه علاوه کم حشرات چې کله تاسو وایي نو مونږ وایو زیاتره داسې څیزونه چې زموږ سره دي نو دا انحصار کوي په بوټو باندې. په بوټو باندې داسې انحصار کوي چې دا بوټي چې دي په دې کې کله فوټوسینتھیسس کیږي نو د فوټوسینتھیسس په ذریعه د اکسیجن پیدا کیږي. چې کله دا بوټي موږ اکسیجن نه کوي نو موږ چې دی موږ ژوندي پاتې کیږو. چې کله اکسیجن نه موږ ژوندي یو، نو ځکه موږ وایو چې ټول دنیا چې ده نو دا ډیپینډ کوي، دا انحصار کوي په اکسیجن باندې او دا اکسیجن د کوم ځای نه راځي؟ دا د بوټو نه راځي. اوس بله خبره موږ دا کوو چې څونه ژوندي څیزونه دي، نو ژوندي څیزونه چې دي دا د لیوینګ سیلز نه جوړ دي، دا د خلیو نه جوړ دي او په خلیو کې چې دی هغه ایکشنز کیږي. نو ایکشنز مونږ دې ته وایو چې زموږ سره څه پروسس داسې دي چې هغه په دې سیل کې دننه کیږي. هغه پروسس زموږ سره څه دي؟ مونږ سره میټابالیزم کیږي، فوډ راځي، اکسیجن راځي، دا هر څه دې سیل ته ننوځي او بس دې سیل له انرژي ورکوي. په د زموږ د جسم هره خلیه چې دی باقي چې دی دا میټابالیزم کیږي او څه سیلونه داسې دي چې هغه زموږ د جسم حفاظت کوي، څه سیلونه داسې دي چې پاکې میټابالیزم زیات کیږي. د میټابالیزم دا ټکی ځکه استعمالوم چې میټابالیزم د وجې نه د خلیې د انرژي میلاویږي او چې کله انرژي میلاویږي نو دا انرژي به د کوم ځای نه راځي؟ دا به راځي د فوډ مالیکیولز نه. فوډ مالیکولز مطلب دا دی چې کله موږ خوراک خورو نو خوراک په زموږ د خلیو ته ننوځي
نو هر وجه د خلیو د انرژي ملاوي خو چې اوس فوډ نشته نو میټابولیزم به د کم ځای نه کېږي او انرژي به د کم ځای نه راځي. نو دا فوډ مالیکول چې دي دا زموږ سره د کم ځای نه راځي نو دا راځي د دې بوټو نه او چې کله د بوټو نه راځي نو په بوټي کې ضروري ده چې فوټوسینتھیسس وشي. نو فوټوسینتھیسس په ذریعه باندې چې د خوراک تیار شي یا خوراک چې د موږ وخورو نو هغه د سیل ته ننوځي او ایکشن چې دی دا پرفارم کوي. اوس فوټوسینتھیسس پروسس څنګه کېږي لږ په غور واورئ. دا چې دي دا زیلې دي څه دي تاسو اورئ دې ته زیلې وایي. نو دا زیلې چې دا په سایل کې دا چې دی په خاورو کې نو دا زیلې چې دی دا چې شی دی خاورو نه جذب کېږي دا جذب کېږي واټر. اوس ریاکشن کېږي نو چې واټر د ټول نه اول به سره جذب کېږي نو دلته کې به زه ولیکم H2O پلس. د هغې نه علاوه دا پاڼې موجودې دي نو دا پاڼې د دې هوا نه کاربن ډای اکساید والي. دا کاربن ډای اکساید د هوا ته د کوم ځای نه ځي مونږ چې کله د دې بوټو نه اکسیجن والو مونږ والو دا ځناور والو نو زمونږ د جسم نه چې دی زمونږ د پیپړو نه کاربن ډای اکساید اوسي د بهر ماحول ته. چې کله د بهر ماحول ته دا کاربن ډای اکساید لاړ شي نو دا ونې ولګي د کاربن ډای اکساید چې دی دا ځان پسې راکاږي. یوازې مونږ نور پروسس هم داسې کېږي چې د هغې د وجې نه دا کاربن ډای اکساید ګیس پیدا کېږي او هغه په بوټو کې چې کومې پاڼې دي نو دا جذب کوي. نو دا د لپاسې نه دوه څیزونه والي. یو والي کاربن ډای اکساید نو دلته کې به زه ولیکم چې د اوبو سره سره دا څه شی والي دا کاربن ډای اکساید والي. نو اوس دا H2O او دا کاربن ډای اکساید چې دی دا د نور د رڼا په موجودګۍ کې دننه په دې پاڼو کې چې دی میلاویږي. خو اوس په دې کې دا خبره ده دا لایټ چې راځي په دې پاڼو باندې لګي نو په دې پاڼو کې داسې کم سیز دی چې هغه د نور د رڼا چې د جذب کوي. نو کم سیز چې د نور د رڼا دپاره ذمهوار دی نو هغه سیز ته مونږ وایو کلوروفیل. کلوروفیل هغې ته مونږ کلوروفیل وایو. کلوروفیل چې دی دا یو شین رنګي چې دا په دې کلورو چې دی موږ کلر ته وایو دا یو شین رنګي چې دا زموږ سره په دې پاڼو په دې خلیو کې موجود دي او د دې کار صرف او صرف دا چې دا د نور رڼا چې دا جذب کوي او دا شین کلر چې دی دا پیدا کوي. نو اوس اوبو او کاربن ډای اکساید دا دواړه چې دی دا میلاو شي د چا په موجودګۍ کې د لایټ په موجودګۍ کې او دا لایټ چې دا څوک جذب کوي دا کلوروفیل جذب کوي نو دا موږ په بدل کې یو څو څیزونه راکوي. نو په بدل کې چې موږ کوم څیز راکوي نو اول به سر دا موږ له راکوي اکسیجن او د هغې نه علاوه د اکسیجن نه علاوه موږ له راکوي خوراک. ځکه چې موږ وایو چې کومې پاڼې چې دي پکې خوراک تیارېږي نو دا خوراک ته موږ څه وایو ګلوکوز او د ګلوکوز فارموله دا C6H12O6 او د هغې نه علاوه دا موږ له واټر ډراپلیټس راکوي نو موږ به دلته کې ولیکو H2O. اوس به تاسو وایئ چې دلته کې هم H2O دی دلته کې هم H2O دی نو د دې کار دی چې کله مونږ سره فوټوسینتھیسس کېږي نو اکسیجن راکړي او ګلوکوز راکړي او څو واټر ډراپلیټس چې دي هغه مونږ له راکوي. د هغې چې دی مونږ ته بیا د سهارې به چې دی بیا پته لګي. نو دا فوټوسینتھیسس پروسس دی. که دا تاسو بیلنس کول غواړئ نو تاسو داسې کولی شئ چې مونږ به ولیکو چې 12H2O 6O2 او د هغې نه علاوه مونږ ولیکو چې 6H2O چې دی دا به دلته کې ولیکي. دا سبسټریټ ورته ما ځکه ولیکل دا انسي ورته ما ځکه ولیکل چې دا په کیمسټري کې به تاسو ووایئ چې کیمیکل ریاکشن چې دی هغه مونږ بیلنس کوو. لکه فرض که دلته کې هایډروجن دی دا 2 دی او دلته کې ما 12 ولګو نو دې هایډروجن دلته کې 2 دی دې 2 له تاسو ضرب ورکړئ په 12 کې نو دا زموږ سره 24 راځي. نو اوس دلته کې هایډروجن هم زموږ سره 24 پکار دی. لکه 12 هایډروجن دا شوې او دغه د یو هایډروجن د سره 2 لګېدل نو 2 له په 6 ضرب ورکړئ نو د دې نه چې دی 12 راځي. نو دا 12 او دا 12 چې کله تاسو جمع کړئ نو 24 راځي او دلته کې هم زموږ سره هایډروجن چې دی 24 دی. نو د دې مطلب دا دی دا ریاکشن چې دی دا زموږ د صحیح دی. ښه دا به تاسو بیا په تفصیل باندې وګورئ خو یاد ساتئ چې کم څیزونه میلاویږي مخکې د سیل کې نو هغې ته مونږ وایو ریاکټنټس. ریاکټنټ مطلب دا دی کم څیزونه چې میلاویږي هغه مونږ له په نتیجه کې بل څیز راکوي نو هغه بل څیز ته مونږ څه وایو هغې ته مونږ پراډکټس وایو. نو په دې باندې دا فوټوسینتھیسس چې دی ختم شو. یاد ساتئ فوټوسینتھیسس چې دی دې ته مونږ لایف سسټینینګ پروسس وایو. د دې د وجې نه زموږ ژوند آباد دی هغه داسې آباد دی چې کله
فوټوسنتھیسس په بوټي کې وشي نو هغه موږ له مینلی دوه څیزونه راکړي چې هغې ته موږ ډېر زیات ضرورت دی. یو موږ له خوراک راکوي، یو موږ له اکسیجن راکوي. نو دې دوه څیزونو د وجې نه چې دی موږ ژوندي یو، الله پاک چې دی موږ له اکسیجن په دې طریقه راکوي، خوراک هم په دې طریقه راکوي. خو یاد ساتئ فوټوسنتھیسس چې په کم ارګینزم کې کیږي نو د هغې مطلب دا دی چې دغه ارګینزم چې دی خپل خوراک په خپله باندې تیاروي، او چې کله خپل خوراک په خپله تیاروي نو هغه ارګینزم ته موږ وایو آټوټراپیک ارګینزم. آټو مطلب دی په خپله، ټراپیک چې دی تیارول. نو خپل خوراک چې دی کوم ارګینزم په خپله تیاروي نو پاکې چې دی فوټوسنتھیسس چې دی کیږي زیاتره. او اوس مونږ یو لکه هیومنز او انیملز مونږ په تیاره باندې راځو، مونږ تیار خواري یو، مونږ د دې بوټو نه چې دی په تیاره باندې خوراک اخلو. نو کوم چې په تیاره باندې خوراک اخلي نو هغې ته مونږ وایو هیټروټراپیک. دې چې دی مونږ هیټروټراپیک وایو هغه ارګینزم چې هغه خپل خوراک په خپله باندې چې دی نشي تیارولی او د بوټو نه چې دی په تیاره باندې اخلي. نو دا فوټوسنتھیسس د کلاس 9 په بیولوژي کې په دې لیول چې دی پوره ده. که فرض که تاسو په دې باندې پوه شوي یئ نو ما ته خپل فیډبیک چې دی ماله ضرور راکئ او نورو سټوډنټانو سره چې دی ضرور شیر کړئ. په دې پسې ورپسې کوم لیکچر چې دی د هغې ویډیو چې دی په بله ویډیو سره چې دی بیا میلاو شو. تھینک یو ډېره مننه.